بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو کتونکو اوریدونکو، محمد صدیق همراز ما نن را سره په همراز پودکاسټ کې یو داسې شخصیت ناشته کړي دي چې هغه د خپل انداز تکلم او د خپل کړوړو یو ځانګړی رنگ لري. بلها ځوانان داغوی په نقش قدم باندې روان شو چې داغوی کړوړو ته وکړه. تر اوسه پورې په پښتونخوا کې جګیده، خو اوس چونکې بهر هیوادونو ته هم تللی دی، هلته د مینې، د امن، د ژوند او د کاروبار هلې ځلې دوامداري ساتي. نو بالکل تاسو به پیژنئ چې دغه کم ځوان دی چې په اواز کې بلها توان دی، دا زمونږ یار افسر افغان دی. افسر جانه د ټولو نه لاول خو ته په همراز پودکاسټ کې هرکلی ویم. همراز صاحب ستاسو د ټولو کارکوونکو ډېره زیاته مننه کومه. او ما ته هغه ورځ هم یاره ده چې ړومبی پودکاسټ ما کوو، نو ستا په لفظونو کې هم دغه انرژي و، دا توانو، خو دا قافیه یې داسې برابر نه وه. ځوان دی، زمونږ یار دی، افغان دی، نو ما خیلی د باچاجي اثر په قافیو کې راغلی دی. خوشحاله شوم یو ځل بیا، او ته حقیقت داری ګورم د نظره مې تیریږي ستا کارونه، ستا پودکاسټ او ځان خوشبخته ګڼم چې دغه لوی مرکې زه هم برخه یم. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه. تاسو چې څه وینئ افسر جانه، دا ستاسو نالکړې بوټې ستاسو مخې ته ناست دی. د ټولو نه لاول به زما پوښتنه دا وي، چونکې زما ستا یو مرکه شوې وه چې په هغې کې، بلکې زما ستاسو یو مرکه شوې وه چې په هغې کې بغیر تکلفه به لګیا یو، ځکه چې یاران او دا خبره بې تکلفه که که د ستا او ستاسو کې انخلې نو ټول پودکاسټ به هم په دې خبره وشي چې څه دی په خوله راځي وایه. ستاسو د پروفایل په حواله موږ ټول مرکه کړې وه، ریکارډ کړې وه، خو زه به نن هغه پوښتنو ته راځم. ړومبی خو د سوشل میډیا ته د راتګ باعث دا ستاسو سو ړومبی کوم یو داسې ویډیو وه چې هغه ستاسو وایرل شوه او د هغې نه چې کوم دی دغه سفر جاري شو، او بل په هغه وخت کې ستاسو خیال کې دا و چې یاره زه به نن چې په کوم مقام تاسو ولاړې چې زه به دلته رارسم؟ زه فکر کوم زما په اند دا خواوشا کال 2014 چې زه او راشد خان راشد زما د جغ یار منګه د ډي هاسټل په کوټه نمبر 121 کې ما او دی پراته و، دی په هغه کټ کې پروت و، زه په دی کې صحیح، او د ده هم لاندې یو بنینو، او ما هم داسې پته نشته دی چې څه مې اغوستي و که یوازې په دې کټ کې پروت یم. د هغه ځای نه یو ټپه راوچته کړه او ما د دې ځای نه پس یو ټپه وروچته کړه. منګه ما کې هغه وخت نه هم دغه یو عنصر و، دغه یو جراثیم ما کې و چې ما به دا موبایل راغستی و، څیزونه به مې ریکارډ کول. ما چونکې د صحافت سبق ویلی دی، ټولنیزو رسنیو ته بیا راغلم، دغسې زمونږ جرنالیزم اینډ ماس کمیونیکیشن، نو ما به هسې به ملګري سره ودرېدم، هغه سره به مې مرکه شروع کړه، جی تاسو راته خپل نوم ووایئ، دا زما کې هغه یو جراثیم و صاحب. نو ده چې دا ټپه وکړه نو ما ته هغې ډېر خوند راکړو، نو ما دا په ریکارډ باندې راوسته او ما ورسره هم یو ټپه وکړه، او دا ټپې موږ یو 15 ټپې وکړې، خو ډېرې د زړه د درد هغې کې نه ریاکاري وه، نه زموږ دا خیال و چې دا به موږ سوشل میډیا ته ورکړو، هسې د خپل ریکارډ دپاره. دا فیسبوک ما نوی نوی جوړ کړی و هغه وختو کې، نو دا ټپې ما په فیسبوک باندې ورکړې، او ده هم داسې د زړه د کومې نه یو اواز راویستی او ما هم یو اواز، خو په تیز اواز کې. نو دا چې موږ کله شریکې کړې، نو بهروز لالا د خدای لري په امریکا کې هغه وخت کې هغه په وایس اف امریکا ډیو ریډیو کې کار کوو، نو هغه پلان دی ولیکل، موږ به دی اورید، زه خو چونکې د جرنالیزم سبق ما وي، نو ما به دی اورید د دا مرکې او د دا خبرې، نو د پلان دی ولیکل چې ځوانانو ډېر ښه، او یاره دا خبره وه همراز صاحب چې په ځنګل کې د ورو، ما ته ډېر خوند راکړو چې ښه هغه وخت کې لکه داسې ډېر زه په دې نه پوهېدم چې ښه په امریکا کې هم به یو سړی تا ستایي او دا به په لندن کې هم اورېدی کېږي، او نوي نوي په دې فیسبوک باندې موږ ته به ازموینې کولې، او لا پیج هم ما نه و جوړ کړی. ښه صحیح، دا زما یوازې آی ډي وه. ده چې دا ډېر ښه وي نو دې ما ته ډېره لویه حوصله راکړه. نو د هغې نه پس بیا د سوشل میډیا راتګ تا چې کوم وی که نه، نو بیا به ما ته خلکو وي چې ته ځان له یو پیج جوړ که، ستا دا خبرې هم ښې دي، مرکې او ته چې روان یې او دا قصې، نو ما دا پیج نه جوړوم، دا یو بله ستړې ده. نو زما یو بل ملګری او دا دې هم په ریکارډ باندې راشي، توصیف د هغه نوم و انجینیر امیر مقام صاحب، زمونږ ډېر خوږ مشر، د هغه خورې و ده، ده ما ته وي چې هلکه دا پیج دله زه جوړوم، ما ورته چې مړه دا څه ستړې ده، دا یو قصه پوره ده د آی ډي. نو ده راله پیج جوړ کړو، بیا به په دې پیج باندې ما ورو شیرینګ کوو، نو په دې پیج به د خلکو خبره ډېره خوښوله، چونکې په آی ډي کې هغه زه په دې مطمئنه کړم آی ډي کې به یوازې ستا 15,000 دوستان جوړېدی شي، د دې نه زیات نشي جوړېدی، د فیسبوک خپل اصول دي، خو په پیج کې به ستا فالورز ډېر جوړېږي، او د هغې نه بیا شروع شو دا تا بله پوښتنه وکړه، زما بیخي دا خیال نه وګوره، ته یقین وکړه منګه دومره معصوم دومره ساده خلک دا نن سبا خو خلک ډېر لالچیان شوي دي، دوی لا فیسبوک جوړ کړی نه چې ځان له حساب کتاب کړی چې دومره به پیسې ګټم، ما ته دا پته نه وه چې د دې نه به پیسې هم راځي، ښه ما ته دا هم پته نه وه چې د دې نه به دومره لوی شهرت ما ته راځي. یقین ته په خدای وکړه، ما یو پلیټفارم دی او زه استعمالوم، البته په دې ډېر خوشحاله یم
چې دا شکر دی چې په هغه وخت کې د دې لالچ په بنیاد دا معنی د جوړ کړی ګنې هغه وخت کې زما علمي سطحه زما پوهه یا ښه ملګري یا هغه دومره زیات نو ما به پرې ډېرې ایرې غیرې کولې د وایرل کېدو په چکر کې خو قسمت مې په دې باندې خو چې ما ته دا پته نه وه چې د دې نه به پیسې راځي یا وایرل کېدم یو څیز دی نو موږ ډېر نیچرل او ارګانیک ګروت وکړو کله چې د وایرل کېدو دا قصې رالې نو موږ ورته دومره پاخه شوي وو چې هغې بیا د هغه کمزورو کارونو موږ ځان ته نشو راښکې موږ بیا د معیار په درشل باندې ولاړو نو په دې هیڅ باندې پوه نه وم چې ما نه به دا افسر افغان جوړېږي او زه به دې ځای ته ما ته مې کله کله مور وی چې زویه ته به ډاکټر کېږې ته چې را سبق ووې ما ته به دا پته هم نه وه ما به خپل والد صاحب ته وی دا ما که څه تېره مرکه کې م ویلي ما یې داسې کار دی چې دا سلیم صاحبي چې څنګه کار کوي حمید میر ما صرف دا پیژنده په دې میډیا کې ما ته نوره پته نه وه نو په دې وجه به دیو ما ته غاړه کېښوده چې او دا سړی څه ښه طرف ته روان دی نو دغسې یو ناڅاپي حادثاتي غوندې راغلو او هغې یو ځای ته ورسولو خو دا یوه خبره چې کومه زه بیا بیا کومه چې موږ پاخه شو په دې کنټنټ کریشن کې باقاعده مو صحافت وکړو د دې زده کړې مو وکړې او بیا دا ډېره لویه خبره ده چې په ما باندې زما د مور و پلار ډېر جوور نظر و زه بیا بیا دا خبره کومه دا مې هغه ورځ هم وکړه باسین صاحب سره په یو مرکه کې مې هم کړې وه سعودي کې هم هلته مې هم وکړه چې زما دپاره د هر چا دپاره همراز صاحب دا اوس چې ته کوم پوډکاسټ کوې که نه تا به ذهن کې ځان له یو څه ټاکلي چې دا به یاسر باچا ګوري دا به عابد غازي ګوري دا به مولانا صاحب ګوري نو ته به د هغې په بنیاد باندې خپل د لفظونو جوړښت کې هغه به ما همیشه د کنټنټ کریشن دپاره په ذهن کې چې څوک ساتلی دی نو ما خپل پلار ساتلی دی خپله مور خپل رور زه یم چې زما هره خبره به دیو اوري نو چې کومه خبره زه په کور کې کوم نو هغه زه په میډیا باندې کوم نو هم دا وجه ده چې زمونږ هغه څیزونو زمونږ نه معیار ونه غورځو او بس یو سلسله ده روانه